په کابل ښار کې د سوالګرو د راټولولو لړۍ د سوالګرو د راټولولو کمیټه وایي چې د تلې یا میزان میاشتې تر لسمې نیټې د کابل ښار له بېلابېلو سیمو څخه 1,150 سوالګر راټول کړي او د لړۍ له هم ادامه لري. دا کمیټه زیاتوي چې د دې سوالګرو په ډله کې ښځې، نارینه او ماشومان شامل دي چې ډېری یې ښځې دي. د سوالګرو کمیټه زیاتوي چې د دوی تر څېړنو وروسته د سوالګرو یوه برخه حرفوي او یو شمېر نور یې مستحق سوالګر پیژندل شوي دي. د راټول کړی شویو سوالګرو په ډله کې 1,029 تنه ښځې دي چې تر څېړنو وروسته 2,436 تنه یې مستحق او 4,603 تنه یې حرفوي سوالګرې پیژندل شوي دي. همدارنګه 803 تنه یې نارینه سوالګر دي چې 294 تنه یې مستحق او 540 تنه نور حرفوي سوالګر ګڼل شوي دي. او 2,208 ماشومان هم په دې کې شامل دي چې له ډلې یې 1,245 مستحق او 992 تنه نور حرفوي سوالګر دي. د سوالګرو د راټولولو کمیټه زیاتوي چې د راټول شویو ماشومانو سوالګرو کې 50 تنه بې سرپرسته دي چې د بایومټریک له پروسې وروسته د کار او ټولنیزو چارو وزارت ښوونیزو مرکزونو ته استول کیږي. په کابل ښار کې د سوالګرو د راټولولو لړۍ داسې مهال ده چې اوس هم یو شمېر اوسیدونکي په دې ښار کې د سوالګرو زیاتېدو په اړه اندېښمن دي.